السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پختون تلاش د خوست ولایت نه سلامونه را لیږلی او د سلام نه وروسته لیکلی چې زه یوه پښتنه لرم. پښتنه مې دا ده، کله چې ځمکه بټۍ ته په اجاره ورکول کیږي، هغه بټۍ والا تا ته د اجارې په بدل کې یا غنم درکوي او یا پیسې درکوي. د دغه غنمو عشر او د دغه پیسو زکات په تا باندې شته او که نشته دی؟ دا مسئله چې کله یوه ځمکه څوک چاته په اجاره باندې ورکوي، نو اوس به زکات د دې څوک ورکوي، عشر د دې به څوک ورکوي؟ دا مسئله د علماو ترمنځ اختلافی مسئله ده. امام ابو حنیفه رحمه الله وای چې عشر چې دی د ځمکې په مالک باندې دی، او صاحبین وینا چې عشر هغه په مستاجر باندې دی، یعنی څوک چې دا ځمکه تا ته کری، څوک چې دا ځمکه تا ته کری دا عشر په هغه باندې دی. لکن علما ابن عابدین الشامی رحمه الله هغه لیکي چې دا مسئله به عرف او عادت ته پرېښودل کیږي. که چیرته عرف او عادت په دې باندې و چې عشر به د ځمکې مالک ورکوي، نو د ځمکې مالک به ورکوي، او که چیرته عرف او عادت په دې باندې و چې عشر به مستاجر، یعنی هغه څوک چې اجاره دار دی، هغه به ورکوي، هغه به ورکوي، او دای هم لیکلی که چیرته اجاره دار ځمکه په اجاره اخستې، څومره اجاره چې د ځمکې مالک ته ورکوي که د دینه زیات حاصل دی پورته کوه، نو هلته به زکات او عشر اجاره دار ورکوي. او که داسې و چې دومره شی پورته کوه چې څومره دا د ځمکې مالک ته ورکوي، نو په دې صورت کې به عشر او زکات د ځمکې مالک ورکوي. خو فقهاو د صاحبینو قول راجح بللی دی. وجه داده چې نن رزمنګوینو اجاره دار د ځمکې نه ډیر حاصل پورته کوي، څومره اجاره چې د ځمکې مالک ته ورکوي د هغه نه ډیر حاصل دا پورته کوي. نو د صاحبینو قول راجح دی چې اجاره او عشر چې دی، عشر او زکات هغه په اجاره دار باندې دی. اوس که دا سړی تاسو ته غنم درکوي یا پیسې درکوي، که دغه غنم تاسو خرڅ کوي د دې پیسې نصاب ته ورسیږي، یا کمې پیسې چې په اجاره کې د تاسو ته درکړي دي هغه پیسې نصاب ته ورسیږي، او کال پی تیر شي زکات پرې شته، او که کال پی تیر نشي بیا زکات پرې نشته دی. یعنی د کال د مصرف نه مخکې هغه مصرف شي، د کال د تیرېدلو نه مخکې هغه مصرف شي، یا څومره پیسې چې تاسو ته درکړي دي هغه نصاب ته ونه رسیږي، نو بیا په هغو کې زکات نشته. هو که دومره پیسې درکړي چې هغه نصاب ته هم رسیږي او په هغه باندې کال هم تیر شوی، بیا زکات ضرور په تاسو باندې لازم دی.